د خدای په نامه سلام ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې خپل درس ته آماده او چمتو اوسئ. په تېره جلسه کې راغلو موږ د میرویس نیکه په اړه باندې درس ولوستل. میرویس نیکه مو وپېژندل، داسې میرویس نیکه څومره یو ښه پوه زړسواند واکمن و، د پادشاهي هم د واکمنۍ تر پایه پورې ملي مشر پاتې سوی ده، او خپله میرویس خان همغه لقب یې افغانانو نیکه بللی ده. چې تر ننه پورې د میرویس خان پر ځای میرویس نیکه ورته ویل کېږي. نن غواړو په دولسم لوست باندې خبرې وکړو. دولسم لوست د کور پاک ساتل دي. آیا موږ کله چې په کور کې څه شی خورو یا څه خو، آیا نیمه یې په کوټې کې وغورځوو یا هم دومره چټل یې وخورو سي نیمه یې راڅخه توی سي راڅخه ولویږي چپه سي او نیمه یې وخورو، آیا د کور پاک ساتل ښه کار دی که بد کار دی؟ نن غواړو په دې اړه باندې خبرې وکړو او لوست ولول. زموږ او د تاسې لوست درویشتمه پاڼه ده. په دې لوست کې موږ هم دې لوست محتوا لیکل او لوستل زده کوو، او بل دا چې د کور د پاک ساتلو په اړه خبرې کوو چې آیا کور پاک ساتل ګټه لري که نه. په همدې صفحه کې تاسو ته یو انځور دی سي. په دې انځور کې تاسې وګورئ کله چې کور خیرن شوی دی یا چټل شوی دی، نو دلته که مور ده، لور ده یا هم زوی دی، د کور په پاکوالي کې برخه اخیستې ده او کور پاکوي. ستاسو په فکر د کور پاک ساتل څه ګټې لري؟ ما هم وپوښتل درنه چې دغه د کور پاک ساتل آیا ګټه لري که نه. کله چې درس لولم راسره ویل ولئ، تر څو هغه نورې کلمې یا نوې کلمې سي راځي تاسو یې په ښه توګه تلفظ کړی سي. د انسان د ژوند کولو لومړنی چاپیریال د هغه کور دی. هر چاته خپل کور ډیر ګران وي. موږ باید د خپل کور پاکوالي ته ډیره پاملرنه وکړو. د خپلې او کورنۍ د روغتیا او سلامتیا لپاره باید خپل کور ښه پاک وساتو. په حدیث شریف کې راغلی دی، پاکوالی د ایمان یوه برخه ده. نو زده کوونکي باید د کور غړو ته دا وښیي چې کالي، کمپلي، شړۍ، بړستنی، توشکي او د کور فرشونه پاک وساتي. په اونۍ کې یې یو ځل لمر ته واچوي تر څو یې میکروبونه له منځه لاړ شي. د کور پاک ساتل کور څومره ارزښت او اهمیت لري تر څو پاک وساتل شي؟ راځو دلته هغه نوې کلمې چې په دې لوست کې راغلي دي همغه کلمو باندې خبرې کوو. ساتل، ساتل، چیشه؟ ساتل. بل راځو دلته چاپیریال، چاپیریال. راځو بل کلمه پاملرنه، پاملرنه. هغه کلمې چې موږ یې تلفظ کې یا هم په همداسې په نورو برخو کې ستونزې لرو ډېر ګران وي. ګران شي، ګران په دې شکل. او همداسې سلامتیا، سلامتیا، پاکوالی، پاکوالی په دې شکل سره. راځو نورې کلمې هم له همدې نه راخلو. مثلا وایي سي دا وښیي، وښیي یعنی ښکاره یي کې خلکو ته یې وښیي، ووایي چې دلته کالي، کمپلي، کمپلي، شړۍ، شړۍ په همدې برخه کې، بړستن، بړستنی، شړۍ، بړستنی. او همداسې اونۍ، اونۍ. وګورئ ګرانو زده کوونکو، دلته موږ ځینې کلمې پیدا کړې سي لږ ذره ستونزمنې دي. مثلا ساتل یعنی سي یو څه وساتل سي، خراب نه سي. چاپیریال زموږ څلور خواوو ته یا شاوخواوو ته چی وای؟ چاپیریال وای.
پاملرنه یعنی دقت پام کول توجه کول گران یعنی خو مینه دلودل سیده هر چا خپل کور گران یعنی هر څوک خپل کور خوښوي سلامتی روغتیا پاکواله یعنی پاکی نظافت وخی ښکاره کړی دا مثلا دا کار دا ضررونه لري دا کار دا زیانونه لري دا ګټې لري دا ورته وخی ښکاره یې کړی کالی لباس جامه کمپلی همغه کمپلی چې خلک یې دې لپاره استفاده کوي چې ګرم وساتل شي شړۍ شالونه دي شړۍ څه دي شالونه دي چې اوبل کې بړستنی هم بړستن سي جمع برخه ده او اونۍ یعنی سي چې یوه اونۍ سي دا همدا هفتې ته مو وایو سيده شنبه او یکشنبه دې ته مو چې وایو اونۍ وایو که اوس راسو یو دو برخو ته یې جملې جوړې کړو مثلا کالی پ دوبی پ دوبی کی خلک ساړه کالی کاروي پ دوبی کی خلق ساړه کالی کاروي یعنی سی په دوبی کې ځکه سی ګرمي نو هغه رنگونه کاروي یا هغه لباس کاروي چې لږ زره مناسب وي او ډېره تودوخه جذب نه کړي تر څو چې شي نه سي ګرمي ډېره زیاته ونه سي یا مثلا شړۍ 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 اوبدل کیږي اوبدل کیږي یا اوبدل کیږي یعنی سی په داسې یوه وسیله ده کروشمي له رقمه سي دا شړۍ دې څه شی کوي اوبې او همداسې اونۍ مثلا وایو سي یوه اونۍ اووه ورځې اووه ورځې لري یوه اونۍ څو ورځې لري اووه ورځې لري شنبه یک شنبه دو شنبه سه شنبه چهار شنبه پنج شنبه او جمعه دا زموږ او د تاسې لوست هیله لرم تاسې دا لوست زده کړئ د کور پاک ساتل موږ باید تل خپل کور چاپیریال پاک وساتو تر څو سالم او سالم ژوند او روغ صحت ولرو کله چې کمپلی شړۍ یا هم زموږ کالی خیرنیږي یا چټلیږي دا پریمینځو او لمر ته یې واچوو تر څو میکروبونه یې له منځه یوسي ستاسو کورنۍ دنده همدا لوست ښه په دقت سره ولولئ کله چې مو ولوستل یو ځلې یې په ښکلي خط باندې ولیکئ کله چې مو ولیکل همدا د تختې کلمې چې ما تاسو ته ولیکلې همدا کلمې له معنا سره یې حتما په خپلو کتابچو کې ولیکئ او زما په څیر دغسې ساده جملې ورته جوړې کړئ کله چې دا کارونه مو وکړه موږ ته یې په لاندینې ایمیل ادرس کې کورنۍ دنده راولېږئ تر څو پوه سو چې تاسو دا لوست لوستی دی او زده کړی مو دی د دې لپاره چې د کتاب سافټ یا پی ډي اف هم لاسته راوړئ د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ او پی ډي اف یې لاسته راوړئ او د دې لپاره چې دغه ویډیوګانې په دوامداره شکل لاسته راوړئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ د بریا په هیله مو ښه وخت